ملګرو موږ هره ورځ په ژوند کې ډیر کارونه کوو چې په هغې کې نه ځینې کارونه موږ سم کوو او ځینې یې غلط یي، خو موږ ته د هغې په اړه معلومات هم نه یي. لکه ډیر زیات د غاښونو ټوپ استعمالول، د ډوډۍ خوړلو وروسته سمدستي اوبه څښل، د غوږونو پاکول او د مخ ډیر زور سره پاکول، دا ټول کارونه غلط او زیانمن یي. د داسې نورو ډیرو غلطیو په اړه به درته معلومات درکړو، نو د پوهیدو لپاره تر پای را سره پاتې شي او زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړه چې زموږ هر نوی ویډیو تر ټولو مخکې تاسو ته در ورسي. نو راځئ چې شروع کړو ویډیو. نمبر اته، د خوراک وروسته سمدستي ویده کیدل. ملګرو، په تاسو کې زیاتره خلک د ډوډۍ خوړلو وروسته سمدستي ویده کیږي، خو ایا تاسو پوهیږئ د خوراک وروسته سمدستي ویده کیدو سره ستاسو پر بدن ډیر بد اثرات کوي؟ په اصل کې د سمدستي ویده کیدو سره کوم شی چې مو خوړلی هغه خېټې ته نشي راتلی او په کولمه کې پاتې کیږي، او د کالوري د سوځېدو وروسته د انسان چاغوالی زیاتیږي، او ورسره د سینې درد، د زړه درد، د خېټې درد، او ورسره په خوب کې هم ستونزه درته پیدا کیږي، او کله چې تاسو سم ویده نه شئ نو تاسو به ټوله ورځ کمزوري او سستیا محسوسوئ. نو د دې لپاره باید د ویده کیدو څخه دوه ساعته مخکې ډوډۍ وخوړل شي، او ورسره د خوراک وروسته باید لږ وګرځئ هم چې ډوډۍ مو ژر هضم شي. نمبر و، خپل د میک اپ سامان، برش او د ریزر د نورو سره شریکول. ملګرو، خپل شیان د نورو خلکو سره شریکول تاسو ته ډیر نقصان در رسوی شي. لکه اکثره وخت خلک د یو بل میک اپ سامان استعمالوي، نو تاسو ته بیلابیل نقصانونه در کوی شي. ملګرو، په اصل کې د انسان پر بدن او مخ باندې پیراسایټس یي، او کله چې څوک د یو بل میک اپ استعمال کړي نو ستاسو بدن ته دا پیراسایټس درځي او څه ګډوډي جوړوي شي. او بل طرف ته هلکان چې د یو بل ریډر استعمالوي، خو آیا تاسو پوهیږئ چې په ګیره کې هم مړې شوې حجرې او بکتریاوې موجودې وي چې د بل چا استعمال شوي ریزر په استعمالولو سره هغه دا ستاسو ته تلی شي. نمبر شپږ، د ورځني کارونو وړ توکي نه پاکول. موږ په خپل ورځني ژوند کې ډیر شیان استعمالوو، لکه موبایل، ټي وي ریموټ، سویچونه او داسې نور ډیر شیان، خو آیا تاسو پوهیږئ چې د دې وړو وړو شیانو په پاکولو سره تاسو د ډیرو ناروغیو څخه ځان ساتلی شئ؟ په دې شیانو ډیرې کوچنۍ بکتریاوې یي چې د هغې په لمس کولو سره هغه ستاسو بدن ته درننوځي، او ورسره ستاسو د ویده کیدو په ځای کې هم ډیر مړه حجرات یي چې په تاسو ډیر اثرات کوي او ژر ژر مو ناروغه کوي. نو د دې لپاره په ورځني ژوند کې چې هر شی استعمالوئ نو باید یې پاک کړئ. نمبر پنځه، د پرنجي او ټوخي پر مهال خپله خوله په لاسونو مه پټوئ. ملګرو، تاسو به له ډیرو خلکو اوریدلی چې د پرنجي او ټوخي پر مهال مخ په لاسونو پټوئ، خو د مخ د صحیح پټولو طریقه ستاسو زده ده. ملګرو، کله چې هم تاسو پرنجي یا ټوخی کوئ نو په لاس مخ مه پټوئ. په اصل کې کله چې تاسو پرنجي کوئ یا ټوخیږئ نو ډیرې بکتریاوې ستاسو له بدن څخه راوځي، نو په دې وخت کې چې کله تاسو مخ ته لاس ونیسئ نو هغه ټولې بکتریاوې ستاسو په لاسونو نښلي، نو کیدای شي دا ټولې بکتریاوې بیرته ستاسو بدن ته لاړې شي. نو د دې لپاره کله چې هم پرنجي یا ټوخی کوئ نو پزه یا خوله په یو پاک تشناب کاغذ پټه کړئ، او استعمال شوی تشناب کاغذ بیا مه استعمالوئ. نمبر څلور، د ډوډۍ خوړلو وروسته سمدستي اوبه څښل. نن سبا خلک خوراک کم کوي خو اوبه زیاتې څښي. د خوراک وروسته سمدستي اوبه څښل ستاسو د معافیت او هضمي سیستم ته ډیره خطرناکه ثابتېدای شي. ملګرو، کله چې تاسو خوراک کوئ نو د هغې وروسته ستاسو په خېټه کې هایدروکلورایډ اسید او همداسې نور اسیدونه جوړیږي چې د خوراک په هضمولو کې مرسته کوي. نو کله چې تاسو په دې وخت کې اوبه وڅښئ نو په دې اسیدونو کې اوبه یو ځای کیږي چې له امله یې د اسیدونو په جوړولو کې کموالی راځي او ډوډۍ سمه نه هضمیږي. نمبر درې، د زیات ټوت پیس استعمالول. ملګرو، ټول فکر کوو چې څومره زیات ټوت پیس استعمال کړو هغومره مو غاښونه پاکوي. دا بیخي صحیح کار نه دی، بلکې له دې څخه ډیر نقصان در رسېدای شي. په اصل کې د ټوت پیس په جوړولو کې د سوډیم کلورایډ او د پروپلاین ګلایکول په شان کیمیکل استعمالیږي. دا هغه کیمیکل دی چې په ټوت پیس کې زګ جوړوي، خو آیا تاسو پوهیږئ د سوډیم کلورایډ استعمال د موږکانو د وژلو په دوا کې هم کیږي؟ نو خپله فکر وکړئ چې د ډیر ټوت پیس په استعمالولو سره تاسو د غاښونو د پاکولو پر ځای ستاسو غاښونه او ری کمزوري کوي، نو د ډیر استعمال څخه یې ډډه وکړئ. نمبر دوه، د غوږونو پاکول. ملګرو، د غوږونو د پاکولو لپاره موږ د غوږونو د پاکولو ډکې استعمالوو، خو آیا تاسو پوهیږئ د دې شیانو استعمال ستاسو غوږونو ته ډیر تاوان در رسوی شي؟
ملګرو د غوګونو داخلي غاړه ډیره کمزوري ده، د غوګونو ډکی او د نورو شانو له امله زخمي کیدای شي، او د غوګونو ډکی د غوګونو کوم وکس چې هغه نور هم د ننه طرف ته کش کوي چې د غوګونو د پردو د شکېدو امکان لري، او تاسو د اورېدو ځواک له لاسه ورکوئ شي. که تاسو بیا هم د غوګونو پاکول غواړئ، نو د دې شیانو سره صرف د غوګونو بهرنۍ برخه پاکه کړئ او د ننۍ برخه یې د یو ډاکټر په واسطه پاکه کړئ. نمبر یو، مخ په غلط ډول پاکول. ملګرو، د هر کار کولو یوه طریقه، نو ملګرو تاسو ته د مخ پاکولو سمه طریقه زده ده. ملګرو، کله هم خپل مخ په زور سره مه پاکوئ. د مخ پوستکی د بدن د نورو پوستکو څخه ډیره حساس او نازکه ده، نو د دې سره د مخ تشکېدو او د حجرو د مړه کېدو امکانات زیات کیږي چې د دې نتیجه خړ مخ یي. نو د دې لپاره تاسو مخ باید ورو ورو او په آرامه پریمینځئ. نو ملګرو، ویډیو تر دې ځایه وه. تاسو په دې کې کوم کار زیات کوو او اوس د اورېدو څخه وروسته یې ډېر حیرانه شوي په کومنټ کې ضرور ووایئ. د ویډیو تر پایه راسره پاتې کېدو نو مې یوه نړۍ مننه. زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا د خدای په امان.